د د روخانه جون خبرونه د ګرانو درنو مينوالو او د تل په سیر منګامیش دی باندې د کوشش کو چې په دې پروگرام کې نوې موضوعات د ځان سره راوړو او تاسو ته دا ذکر کو او داسې موضوعات او تبې اکثره وخ ور کو چې کمی د ټولنې د اصلاح لپاره اساسي بنل لري او په دې وس وخت کې ورته ټولنه ضرورت لري دا شي موضوعات د اسلام د دین او د اسلامي تعلیماتو پر وړاندې کی تاسو ته وړاندې کی په دې کې زمون هدف دا دی زمون غ مينوال ګرونکوونکی او ريدون کی اغا پويش چې مون مسلمانانو او د اسلام مقدس دین دا پقته په عبادت وبانې نه را چرخیږي بلکه دا ژوند ټول اړخونو ته شامل دي دا چې ژوند په حقیقت کې هغه ژوند دی چې کوم د الله او رسول د غختونو مطابق دیږي او انسان پکې د دنیا او د آخرت په خوشحالي وباندی او پویږي او دا غينا استفادہ وکي دا چې د دنیا خوشحالي امیش نه ده خو د آخرت خوشحالي مهمه ده دنیا کې وکړه غم وی کوله خوشحالي وی دا سره تړلې دي وبذاتها تتبين الاشياء ده هر زت باندې د بل زت قدر پیژندل کی سړې وګې شي نو ډوړې خوان ورکې او چتګې شی وب خوان ورکې او دا رنګ چې سړې شروینه داغي نزان ساتي د خیر کوشش کوي دا دنیا ټوله په ازداد او په مقابل جوړه ده نو د دې دنیا کې ارت یوه د بل سره بمثل روان دي هر شی بمثل لري او د دې هر یو نه په بایډ او پو یې ګدار یو نو زد کړ او په ولری ترسو دا غزت نزان وساته او دا په مقابل کې یغه بل نافع شی چې هغه نفرسي هغه ځان سره واخلي ننني موضوع اغازمن د اسلام د مقدس دین پرانا کې د فاکوالي د اوچت له نزان ساتلو دا, دا, دا ری تلاوبانه من مخ کې عام څرنه کړیو عموما له هاشتره موددي اوځاحت کړي چې پاکواله سګټلري په مقابل کې ناپاکي او پليتي هغه عموما کپاقيده کی وی کپا عمل کی وی او که د جون پټور برخه کې هر قسمه وی دا هیڅ قانون نه دی نن په یو خاص موضوع باندې بحث کوو په دې رابطه اترو پرګرام کې کله مون غوریدون کی متوجی مون یو خاص موضوع شروع کړی و د عادل او د اعتدال په رابطه باندې خو اغه باره په ان شاء الله بیا بحث کوو غلغه پاتې و چون اوس د دې خبر ډیر زیات ضرورت دی او په دې رابطه په فختنه هم د مونږ نشوي او د دې غختن هم شوی وا چې په دې رابطه کې مونږه لږ بحث دی خپل منوالو ته او د مسلمانانو روونه توکو چې د دې بیت الخلا مربوط یا د اوس ماتولو د آداب د دې بعضي اغه ضروري ہدایات چې ذکر شي زګدا دسیو عمل له هر انسان په دی باندې مبتلا کیږي او هر انسان او هر خلک کې اغه به ته جواب دا غی لري نو په دې باب باندې د اسلام د مقدس دین تعلیمات سدي دی نو موږ دا اړینه وګڼاله او ضروري مو وګڼاله چې دا خپل موضوع چې کوم مخ کې په تیر پروګرام کې مشورو کړو دا فهمنس کې د موضوع راوچو چې اغه خاصتا آداب دی د بیت الخلاء نو د بیت الخلاء د آداب نو چوڑو خلاصہ مونږ د رسول الله صلی الله علیه و سلم د مبارکو احادیثو پر وړاندې کیشکو دا په دې خاطر باندې چې مونږ د مؤدبینو رئیس محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم دی زکه چې هغه فرمایي ادبنی ربی فاحسنت فا تادیبی ما تخپل رب ادب را کړی دی او زماي خيسته ادب کړی دی او ادب چې دی د اسو ته وای نو هغه مونږ تاسو ټول پیژنو چې ادب د دې سس اخلاق او اعمال استعمال چې خلکي خوخی چې اریتا مکارم الاخلاق وای یعنی عزتمن اخلاق انتخاب ول او د هر شي د پاره خپل یو مرتبه قايله کېدل په هر ځای کې د هغه مناسب کار اجرا کول دې ته ادب ویل کیږي فندات یو عمل له خلا او بیت الخلا یا او د سما تول یا او د سما تی ته تاغ چې دا د ټول مسلمانانو کڼر دی کخه دا که زول له قصوان دي هر قسمه انسانيت دې ضرورت لري چې دا په هغه طریقه باندې وشي چې کما رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نقل لا نو په دې رابطه مو یو څو حدیث راغون کړی دي چې په هغه کې وددي مختلف آداب ذکر شي اول دا چې انسان د دې قزای حاجت اراده ولري سبکی د رونه د دې خیال نه ساتي کې قبلیت مخشو ک شاشوه شریعه یو خدای خبره په نظر کې ونیسه چې رسول الله صلى الله عليه وسلم کله قزای حاجت کو لری بت د خلکو د سترګونو به اذان پنا کوز کغه وخت کې د دې لپاره خاص زین نو جوړ شوي او هغه به چې ته سهرا او داګي ته وتګ کړي نو رسول الله صم په خپل راضي کار اجازه د مذہب ابعدا یلا شباب داتره دا ساراده دا لپاره انساني د قازاده لپاره نور لري به یو ادب پکې د ریوال دي چې انسان بل لري سي او بل ادب پکې اغه دادي چې انسان بداسي سي انتخابي جده طبيته ته تشو دسماتري ساز کړه نشي او درې ادب پکې دادي دا چې تاسو به مقبلیت نه مخکوي او نه بشاکوي لقد ابو ايوب انصاري حديث کی رازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا اتيتم الغائۃ فلا تستقبلوا القبلۃ ولا تستدبروها کله چ تاسو د حاجت د پوره کولو په خاطر یو ځای لاشي ذ دې خبر خیال وساتې چې ګورئ قبلتہ به نمخ کوي او نه به شا کوي او دا رنګ چې کله انسان دا قضیه حاجت تکینی عورت بخپل پټی عورت بد بدن خار کیږي چدا څوک ویني نه زکه د عورت خاره کول دا حرام دی نه راواده او بل اذب عادي چې کړه انسان بیت الخلات نوځینو دا دعا بوای چې اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث او چې په خپبه هغه مخکې کوي چې نارابت پنو وتلو کې او دا دعا به ضرور وای چې الله زتا پر پنانسم دا غا خبيسونه چې نر شیطانان دی او د خبائسونه چې اخزي زکه دا او هغه قزا حاجت کې د انسان عورت ته ګوري او عورت باندې لوبي کوي د پليتې په ځایه کې دغه پليت موجودي دغه دسترګو د پناد لپاره د اوز د کول ضروري دي اللهم اني اعوذ بك من الخبث وبان زما والخبائس خبث او خبائس خبث د جمدات خبسن خبيسانو مذکرو د پارازیو خبایست مؤنثات او خزو د پارازي بیا بچ په مخکی کی او ده بننه و زی او بیا چې کله ورسېږي زيتن او التبخپل اغا لباس ځان لری کی نج کینی سوچ به و کی چې قبلیت خبير شای مخنره یو مناره فم چې کړه قزا حاجت شروشو نو په دا وخت کې بعده مکمل د خبرونه بنديږي مدته په جبک قرانه کریم وی یا پلاس باندې دغه چی په الله نومي دا بل لري کوي د ځان سره د قرانه کریم مربوط هر څه ولري ابل لري کوي د ځان او بیا پدې کې سوال راځي چې را د موبایلونو کې قران نن سبا دي څه حکم دي نو هغه اصل کې د قران حکم نه لري هغه غائب دي د غائب په شکل کې دي کوې نو ورې شي خو خا خبره نه دا او کوینه د غیته قران نه وی لیکي د غیته موبایل اغه سيز چې د قران اطلاق پې نه کیږي اغه قران نه دی نو د غیته خلق موبایل و او د ټیکنالوژي او د बिजلې په شکل سره دا پکه پروت پټ نو د دې د مثال لکه ځړونو کې چې د قارئان او قران دی او ارزلېږي پکه نو دا یو سوال پکیو چې دا شې امبرزان نه لری کی او دوا به وي او قابلیت ما خوشا کین او کېبني خبره به باندې کی پدغه وخت کې خبرې نه کوي ځکه چې حدیث شریف کې راځي <سؤال> چې سواکه څوک او د سماع تیل لاشي نو دا خبرې نه کوي ځکه الله په دې باندې غوسه کوي او بل ادب د کرام کاتبین ځکه چې هغه په دغه وخت کې انسان نه جوړا کوي نو لیکل د خبرو هغه بیان کوي ځکه د انسان حیا کې هغه ډیر حیاناک مخلوق د ملایکه نو د هر حیا په وجه باندې تم حیا وکړه خبرې مکو نو دا چې کیني نو بیا مشغولتياب کوي ندانه راواد او حرامه دا او به خاص کاردا کار بزنانو کې ډیر زیات دي نو د دینه باید ځان وساتل شي د هر قسم ذکر اذکارونه بند او د خبرونه هم مکمل بندېس کله چې دا د قزای حاجت تکینی نو بل ادب دادې چې دا به د خېخ په ودرې او په چ په خ په باندې بده زور راولي یعنی اغه ته به معایل شي او دا هم د رسول الله صلی الله علیه و سلم په تعلیماتو کې دي چې رسول الله صلی الله علیه و سلم صحابه کرام ته دا خو دلیو او چې کله دا قضاء حاجت نه دا خلاصینو دا, دا او د اس خپل وچکی دا د 124 د سلمان فارسی حدیث دی چې نبی صلی الله علیه و سلم ورته فرمایلیو چې ګوره استنجاب په خلاص باندې نه کوي او استنجاګه چې د په کانو کوي نو دې کاني په استعمال وای او پای کید خوشیان او اړو کو نه ځان ساتي نو دا په دیو حدیث کې څومره آداب شو دته کمنو توجه شو نو مونږ واضح به دی پویګو چې یو خو استنجا په خلاص باندې او چول نه دی په کار او د 1.5 خلک او د 1.5 په خلاص باندې وچي او دا د اسلامي آداب څخه ډیره جدا خبره ده د دین همزہ ان ساتل په کار دی او بیا نن سبا خو به ارزې کیدی کچې ته او به استعمالوي ام سیدا او که زام په ګټ یا لوټ یا تشناب کاغذ باندې وچي ام سیدا او پاري کې د دریو کاراتو استعمال ضروري دي کم د دریو نه بنې استعمالي او بیا کاغېب سي اوبې استعمال کې نو دا ډيره ښه خبره ده او ډيره بهترينه خبره ده په دې کې بل ادب ده چې د تشو میتیازو په وخت کې انسان باید د تشو میتیازو د صحه کو نه زانه ساتي ډېرونه د تشو میتیازو په ولاړه کې نه پويږم شایب سنگه دا ادب غنيو سنگه بزان دي صحه کو نخلاصي ځکه حديث خو د باب کې راغله د رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې انهما لا عذابانی په یو دوه قبرونو والا باندې تیرې در رسول الله سره سره ولجداد قبرونو والا عذابیږي او سپډیر او ما یو عذابانی فی کبیر ډېر ګران او مشکل کار کې نه عذابیږي بس وړی خبرې وي اما احدهما فکان لا یستطیر من البول دی خو د تشمیتزون ځان نه سات او دابل چې او روایت کراځید مستم شلایستانزه من البول کله یستتيرو من البول شي معنی جامیت نه پټولنی ساتلی او لا یستنځه معنی نه ساتلی دی یعنی ځانې دوه تاس کو نه ساتو نو پدې کې اغه خلک هم شامل دي چې او داس نه وچی او داغه جامیت پرمازکیږي نو د حکومت او داغه چاچا او داس په بیحتیاتی سره ماتي مثلا تشمتیازی په داس شکل سره کوي چې دته تاس کې واپس راځي نو دا بل ادب شو چې دا په بیت الخلا کې اسلام په نظر کې نه ولري سبحان الله د اسلام د دی ازمشان دین ته وګوره چې په دې یو عمل کې چې بیت الخلا ته تک دي څومره آداب اسلام په نظر کې ویل دي څومره د پاکي او د سبای او مراتب او منځم دین دي چې سړی په سوچ کوي چې دې کې څومره فواید دي او څومره چې په کې هغه مسایل دي نو هغه سړي په رابطه ویل چې د دوکارا کول یو د امتیاز نه ځان نه ساته د سازګونه او بلې چغولي بیا کول د خلکو په منځ کې بیا شیطانت کوو د دې نه دا معلومه شو چې انسان باید یو ادب ساتي چې هغه با دا ته شمېتیازو د تاس کو نزان ساتي او دا سیبه دغه منظم بخفل او د سروشې او دا عمل ضروری دی ک په دشي حالت کې منسان وی چې مثلا ک جنابت کی وی یا زنانه په ماحواره کی وی مونږ نه کوي اوم د احتياط وکړي زکه وای چې په کوم غوخه دا ولګيږي په احتياطینه نه غوخه باندې اور به به ولګي په اور به پاکيږي نو د دې نظام ساتل پکار دی او بل دا به اګه د دې استنجاب په خلاص باندې نه کوي زکه چې استنجاب په خلاص باندې رسول الله استم من کړی دا او حدیث ته د بوخاري پیغمبر علی السلام فرمای یو خسته ادب مونږ د ذکر کړي چې ذا شریب احدکم فلا يتنفس في الاناء کله چې او کس وبس کی راغلي او دا عموم دي چې مثلا او بوکې څخه ځلې یغه په لاس لري کی یا مثلا چې سکینو ګرم دینس کی او بل ویزاء اته الخلاء کل جداه بیت الخلاء د اسما ته لپاره راشي نو فلا یمسد کره به یمینه په خلاص په استنجان کوي او ولا یتمسح به یمینه او نه با د کو د اسما ته پاکی په پا خلاص باندې نو د حدیث نه دا معلومه شوه چی د ادب په حاصله چې خل اس د دې سيزونو د لپاره بالکل ممنون او حرام دي نو کوم لاس به استعمالی طبعا چپ لاس به استعمالی نو چې چپ لاس د دې شیاو د لپاره شو نو بیا معلومه شو هغه حدیث چې په چپ چپ لاس به خوراک هم نکي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مې فرمایل دا چې کله تاسو خوراک او ښاک کوی نو خوراک او ښاک په خلاس باندې کوي ډیر ورو نن سباښتہ چاګي د دې خیال نه ساتي خوراک او ښاک په چپ لاس باندې کوي کورتو وي جوړره الله پیغمبر باندې فرمایلی دا بکو ويره یو شانل اسونه دي الله پیدا کړيدي نو دادی ته سوچ نه کوي چې الله خو ډیر شان په دې بدن کې پیدا کړيدي نو کله خو دې روړې د خلیفہ زي پرې پوزا کې ورننه نه ایستله او کله دې مشکم دې په خوګونو کې نه نيستل الله د هر کار لپاره بدن کې اعضاء او اندامونه پیدا کړی دي او د هر اندام لپاره وظایف او خصوصیتونه دي نو خیال اس د عزت لپاره دي د قران کریم د پاڼو اڑ اولو راولو لپاره دي خیال اس کوم دې د خوراک او شربت لپاره دي زګج انسان همیش د دوو حالات سره مخ کیږي یا به حالات یا به باد یا به پاکي وي یا بنافاکي وي ولی زګ پخپل خو كنور د بل چانلینو د خپل ځان نه خو ضرور پښ باور وکي یو ځل او د سماتې لپاره د دوو ضرورت کیږي او څو ځل د چا مسانه نارمل حالت کې ام د بای دوره ضرورت کوي چې په يخنې کې موسم کې وکی کنه یو ځل خدا ضرور ډکه ات شو د سماتې کې پښ باور وکي نو د دغه ناولتوب لپاره او دغه چټلې د پاره اسلام یو لاس انتخاب کو چاغه چاپ دی د دغه چبلاس انتخابي بم دي خاطر وکو چې په خلاص باندې ته خوراګه وسني سین سم د ثابته کړل دو ډاکټرانو وي چې کله بیت الخلا نه تر اوځي ویلاص په صابون باندې پاک صاف وینځه او رسول الله صلي الله علیه و سلم چې وکړه د استنجابو به وکړه به ویلاص خپل په دیوالو باندې سولوو او هغه د دې په خاطر باندې چې هغه اثر بدو د دغه شانو هغه کیوونه اوبه ختمول غوختلو نو دا ټول هغه سړي چې اسلام دین کېشته خو مسلمان وته متوجه نه دي او نن یې وته بل څو خی د اعظم د دین د اساساتونه دي دا اسلام د آدابون دي او په دیو بیت الخلاق دا بشمیره ادبونو روان دي چې مونږه ذکر کوو نو دا ادب دي چې د خلاص د استعمال نه باید مونږ ځان وساتورونو په خلاص د پاره خپل کارون دي او د چپلاس د پاره خپل په پا چپلاس باندې خوراک چپ لاز... او اسخاکونو کو چپلاس او چپا ګوتا او د چپلاس ګوتا په اوبوګي او په چیو کې ختنه کو بالکل نه دي او ځان وساتو او نه په چا غیبانې خلیته خلیته ویسو ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین باندې فرمایل دا او د دین ورسته بل ادب اګه دا دي چې د امتیازو زیته باید وګورم چې کله امتیاز وکم په کوم ځای کې وکم رسول الله صلی الله علیه وسلم د ریسینا داغي د امتیاز لپاره هغه منکړي چې پای کې به امتیاز نکېږي پیغمبر اسلام فرمای اتقوا العانين اګه لعنتی شان او نظام او ساتي یوه رسول الله وملعانی اغه ول هغه چې تخلا په طریقه ناس او په ځلهم اغه خلد چې دخلکو په لارو کې یا دخلکو په سورو کې یا د میودارو بوټو دلاندی اغه خوراک او ښاکې نو په با دې باندې د خلک لعنت وای او دا ډیر غلط کار دی او دا د الله د لعنت سبب هم ګرځيږي او د خلکو د لعنت سبب هم ګرځيږي نو په دې اساس مونږ له دا په کار ده بل ادب ده ته چیرته ضرورت د دیلري چې زه یې خپل او د سمات کې اغه تش وی کډکوی بای د سیزه کینی چې اغه د خلکو ډیرې اولتخپله کینی او سوری او یادارنګي لارې د لارې په منس کې چرته دا کارونه کې چې اغه خلکو ته نقصان رسی او روایت کراځي چې د میوادار او باردار ونی اغه د لاندې به هم دا کارونه کې دا اغه آداب دي چې مونږ او تاسو ته زمنګ نبی اغه خودلې دي یو حدیث کې ابو هريره سے وايي چې رسول الله صلی الله علیه و سلم او فرمایل چ انما انا لكم مثل الوالد لولده زاستاسو د پاره پشان د پلاریم د خپل بچی د پاره لکه څنګه چې په لار خپل بچی ته خود نه کوي او علم وکم ز تاسو ته د دا ارنګ دین او آداب تاسو خیم او دا داغه آداب نه به دغه آداب د مستقله او متفرقه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خود لري دی د مخکې ماو ته اشاره وکړه چې انسان باید په دې باندې عمل وکي او دا د دین نه وګني دا, دا به قزای حاجت کوي خدا به د عبادت کې حساب شي یو انسان څنګه قبول شي چې غمو خادي او دا رنګ ورز او شپه او هر لحظه د الله په بندگی کې تیر کی هغه دا چې کەی د خپل کارونه خوراک د کوي خود نبی علی سلام په طریق او نیت د بکې د عبادت د پال تقوی ساتي دا دي او د اسما ته کوي او د اسما ته کړي د رسول الله صلي الله عليه وسلم لحاظ وساتي دي کې د ته اجر ورکول کیږي دا د د پاره عبادت حسابيږي او دا, ای دا, ای دا عملي ای آیات معنی ده چې ما خلقت الجن والانس ليعبدون سره ساته زندگی د رسول الله صلي الله عليه وسلم په طریقه برابر اول باقی تخپل کار کاوه کنه تجارت کاوه او دارنګي عبادت کاوه تعلیم تعلم اللہ اللہ او تعلم کوا چې څوک کار کوي هغه کوا خو پاغي کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نقشه او د اسلام دین هغه احکاماتو تخیل ساته هغه ستاره لپاره عبادت حسابيږي ډوړی پاغه طریقو خره چې سنت ده نو د هغه آداب هغه په خیال کې وساته چې د خپل ځانې خورا په خلاف چې خورا وړي وړي موي مړی وها او په کې بندگی ته تقویت ونيسا او د ارنګ ژوند تیرول لپاره تقویت الله تعالی په اجر درک دا سي د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت چې ته مون دا په دې خپل جون کې عملی کو لکه څنګه چې مونګه اورو دا د قزای حاجت مسلې دي د قزا حاجت ادبونه دي عائشه بي فرماي و يكانه يد رسول الله اليمنا لتهوهه وتعامه و راح سهي تقسيم دل تر اغله دي د ابو داوود شریف حديث دي چې رسول الله خیل اس دادت دا پاکو شانو د پارو د تعامو د خوراک او سخاق د پارو وکانه يد اليسره لخلائه او د چپلاسي د د سماعتي د پاره و ما كان من ازا کم دسي چټل شانو نو دي دا دلیلم دي چې زنانه په کور کې د معشوم پاکي په پا چپلاس به پاکي کله ما شومغه چټلي راخلی او لریکیه غرزئی په چبلاس په غرزئی پدې کې دا دلیل دی چې پوزه سنکه په چبلاس په سنکه ځکه غم په ازا کې راځي نو دا اغه آداب دی اسلامي چې د دې ډیر خلک متوجي نه دي او دا د دې حدیث نه واغسته شو چې یدهول اسرائيل خلایهي د بیت الخلاء او د تشناب تلو د پاره به استعمال او و ما کان من ازا او اغه شیان چې په ری کې به پليتخ کارا کېدلا او پلیت به ظاهرا اغه د پاره بو نو دا دلیل شپدي خبره باندې چې مونږ باید خیال اس د دغه چټلېونه وساتو او غيته پرینودو او دا ونويو چټولار څه الله پیدا کړی دونه ځ چې په کوم مانی س کومر چا څه کار دی نه د چا خود سرکار نشته خو ګران اوروره د رسول الله صلی الله علیه و سلم آداب دی او په دې آداب باندې په عمل کولو کې زمونږ استادو د دنیا او د آخرت کامیابي ده دا رنگ مخ کې ماوت اشاره وکړه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای چ تاسو ځان پدری کانو وڅګی خو د اډوکونه او د خرشنونه ځانو ساتي ولی زکه چې فینها آزادو اخوانکم من الجن دینه دا پیریان چې دې دات استفاده کوي پس نو چې څنګه استفاده کوي پای باندې موږ نه پويګو خو دونه خبره دا چې رسول الله صلی الله علیه و سلم د دینه منی کړی دا چې تاسو بداس نه کوي چې پدې شیانو باندې سوکري استنجاو کوي نو دا استنجا ودغه طریقې سره کول چې په چاپ لاس باندې وی او خزان صفای کې دې کې توحارت او پاکوالي راځي او دغه آداب چې کم رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر کړو یو د اغینه بل ادب ده چې تشناب کې به تشمیتیز نه کې شي به کې غسل کې یا او دسپک کې کې زکه جديده دینه وسوسه پیدا کیږي مګر اغه تشنابونه چاغي کی مستحيل زينه جوړ شي کوموت په شکل نو اغه مستثنا دي خودشي چې فقټ غسل د پاره تشناب دي دا داسه او یو سړی به کېتی شي مته دیو کی نو دا د تو د وسوسو خطر دی چې چې ته دجامو ته ساز کی راشي نو به تر دره چې دا غي نه ځانو ساتي او دغه کارونه کی زکه دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د دینه منکل چې په مستحکم په کمزکه چې ته غسل کی یا په کې او داس کی نو دغه شان زیکه به حمام کې به ته متشمی ته دی نه کی i'll د وجه د دین چې بیا تاسو وسوسه پیدا کیږي او بل ادب اغه ماته استمخ مو او اغه باندې حدیث د رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایله ابو لنا احدکم فی جحر بسوده کیبا ته شمتیا زینکه او دا هم یو ادب دی چې ځان اوساته دینه زکه بسوده کی کیدیش چې تاسو ضروريсыз وي چې په تابانی راتوب کی او ودي چی چی نو مر سره بده مخیله کدا شي ډیر واقعات په کتابونو کې علماو ذکر کړی دي چې د حدیث په خلاف باندې بعض خلکو سوده چې څنګه متيزه تنځ دی شویو کیناستره متي دې کړې دي نو پاغه باندې موزير شه مار لړم راوته دي چې چلې دي او زه په زیمړلې نو رسول الله پر کار کې حکمت څه خو مونږه په حکمت نه پويګو نو د دین ځان ساتل پکار دي لکه سړی تر رسول الله ولا چې د خوراک په خلاص کوا هغه سړی وټوره هندواله اسونه الله پیدا کړې دي زماده لاس بدی نشم خړلې نو رسول الله وتر چې نشي خړلې نو بالکل په موخره استه الله تعالی هغه خلاص وچکو نو کله کله دې کې هو حکمتي یو کتاب کې ملي دی ویل <سؤال> چې سړی ته چا ویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دي چې د مانځک د امام نه مخکې مزا او د امام نه مخکې سبقت مکوا هغه ویل چې دیک لا خبره ده نو استیحساب کړي وو حدیث کې وو چې تاسو سبقت او امام نه مخې والي مکوي کچاو کو نو سر به د خرپ شاندې شي سر وې د خره د سرپشانتشي وای نوغه کتاب لیکلو چې دا رسولي ولا شته تاسو خبره چې سره د خره د سرپشانی کیږي نو لیست په د قسته د رسول الله حدیثو خراب کو وای الله فجعل الله راسه راس حمار وای د دې سړي سر سرم الله د خره په سرپشانتګ لاندې تنې انسان وو سر د خرو نو غرض مې د دینه داو چې ډیر خلک خلک بدی کی تجربې کی یا داوت د شپ شپخاري نه د رسول الله صلی الله علیه و سلم مبارک ویناګانی ادبونه په کې ته دنیا او آخرت کامیابي ده د په غب شپ باندې ماخلې ورونو په دې باندې خپل ژوند او جون هغه خيسته کې په دې باندې عمل وکي نو دارنګي د غدري زينه چې په هغه کې لعنت راغله دي یو پکې ګدرم شامل دی موارد اغزی ته دا وای شي سوق او بتس کی نو د بمبي خواته غندتوب او د سماته د خندي او د وسم د طبيب حسینو ډاکټرانو وای چې د کویانو ته نږدې کینارابونه مجوړه وي کویانو ته نږدې او د سمماته وي بمبو ته نږدې ولی زکه د دینه مرزونه او پیدا کیږي حل شې زموږ شریعت سار لسو 1500 کال مخکې مونږ ته ویل دي چې د وبوز د چینو غاړو ته د ګدرونو غاړو ته د کمز نه عام خلکو بوري حتی چې اغه لختيو والی چې ته پويږي د دینه عام خلک اوو استفادہ اغی ته بده کناراب وبن ماته اغی ته بت ش میتیز او دک میتیز نه راو باسی او هغه به نه چټلې او دا غوړ ډیره زیاته غلط او ډیره سره خطا ده چې ډیر خلک نن سبا د خپل کورونو وبو هغه عام او غټ ولو تر او باسی چې دا غین عام خلک استفاده کوي یو خداسې چاغه چټلو وبو مثلا وبدی وبګي ټول خلک بدی وبګي چې دا د سکولم نه دی او د استعمالم نه دی چټلې دي او یو داس وبدی چاغه عموما د خلکو د استعمال لسو پيجامي انزي سو مثلا لوخي پينزي سو ته وب اخلي دغه شان زیته او دغه شان زی کی به میته ځکول خندي دغه ځکه چې د خلکو ته مرص پیدا کیږي او په چټلېږي او دغه دوه مخ کې ته ذکر کړل او دا رنګ می ودارونم په خلکو خود لري د لارې پمنس کی او د خلکو سورت نو او دا رنګ می ته ویله چې رسول الله صنم فرمایلی دي چې تاسو کله داکی اته ش می تیز کوي او عورتم لوسو نو په دغه وخت خبره م کوي ولی حدیث کی راضی چې الله پرې باندې غوسه کیږي الله پرې باندې غوسه کیږي نو دا اغه آداب دی ورونو چې مونږ استادو رسول صلی الله علیه و سلم مونږ ته سکړي دي اغه مونږ ته خودل دي مونږ او تاسو باید په دې باندې عمل وکو او دا په ژوند کې اګه عملی و وغرځو تر سوچ د دنیا او د اخرت سعادت او نیکبختی زمونږه په نصیب شي کچې تمون داسي چې په خپل ځخه باندې ژوندۍ تیرو نو دا وبیا هغه عبادت کې با نه حسابيږي چې کمه ژوندۍ په عبادت کې رسول الله صمد ته خوده لیدا دارنګ روایت کې راځي چې په ولاره باندې بمیتیا ځینې کې ته شي زکه چې په هغه کېم خطر دی چې تاته ورسیږي البته د عذر په حالت کې به رسول الله صمد لیدل شوی دی چې هغه په ولاره باندې کړی دی د عذر په دې ټولو کې مستثنیٰ دی عذر په دې ټولو کې مستثنیٰ دی فقط په عادي حالت کې انسان باید د دې بازي مسائل خیال وساتی نو چې کله د تشناب نه راوته کله بیا د حاجت نو بدي محترم باني بكاردي. دی چې خیخ پر او بيداد عوي دعا الحمد لله الذي اذهب عني الاذى وعافاني الحمد لله الذي اذهب عني الاذى وعافاني سناء او صفات الله غزاد شي چې د دغه پالیت شیاونه پاکرم او زی جوړ کړم او یا غفران کم ویلې شي چې الله ستانه بخشش غواړم چې دغه نه ساعت ز ستاده ذکر نه بندوم او دارنګي ز دغه حالت کې ومه نو دا یو قسم مرز دی ک چې چو سوچ کو مونږ تاسو چې دو انسان ته چې متیازي بند شي نو هغه مری په ډاکټرانو باندې ګرځي چې خې او سوري وي او هغه ولا به خلاصول نه شي چې الله یې بند کی یا مثلا دغه د سماعتي بند شي نو دا کستا په صحت سره په جوړوالې خوشاله سره وشي نو د الله حمد و ادا ادا کا او د رنګ شکر الله توباس چې الله شکر دي چې زدي د دې توفيق درا کو د دې په خير سره زدي مشتبات او د تکلیف نخلاص کړم او دا خبره په مشرکان او سلمان رضی الله تعالی انو تکولہ تاسې نبی تاسو ته تا حتا چې او د سماعت چلخی نو سلمان په ډیر جرأت سره ورتوي ل چې عجل او اګه مون ته ډېر څه خي او دا داغه د آداب ندي حتی چې مونږ ته د دې ټولو شیانو اغه خوده نه کړی دا او دغه طریقې مونږ ته را خوده لید نو الله رب العالمین دې مونږ او, او, او تاسو ته په دې امور باندې په دې او درسوني باندې او په دې خوده او آداب باندې چې کوم مونږ تاسو وورې دې الله دې مونږ تاسو ته په دې عمل کولو توفيق راکې اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائل المسلمين وصلى الله تعالى على خير خلقي محمد وصحبه اجمعين